السلام علیکم. نن موږ د یو نوې کورس شروعات کوو کوم چې د ایټ سی ریلیټډ دی. تاسو ته پته راځي چې ایټ سی یو ای کامرس پلیټ فارم دی څنګه چې موږ سره امازون دی، والمارت دی، شاپیفای دی یا ای بی ده. دغه شان سیم موږ سره ایټ سی یو انلاین مارکیټ پلیس دی کوم باندې چې تاسو خپل پروډکټ سیل کولی شئ. اوس د ایټ سی دا کورس چې موږ سره کوم دی نو دا بیسیک ټو ایډوانس لیول دی. په دې کورس کې به تاسو ته مختلف ټاپکس ټیچ کیږي. تاسو ډیجیټل پروډکټ څنګه جوړولی شئ، ډیجیټل پروډکټ تاسو سیل کولی څنګه شئ، ایټ سی باندې تاسو څنګه اس یو کولی شئ او نور چې داسې څومره موږ سره ټاپکس دي ان شاء الله ډیټیل کې به تاسو ته سټپ بای سټپ یو ټاپک دغه کیږي. د کورس کتونه بعد به تاسو لدی اخل شي چې تاسو ځان د لپاره په ایټ سی باندې یو خپل بزنس ران کولی شئ، که د ډیجیټل پروډکټ وي او که د فزیکل پروډکټ وي. ډیجیټل پروډکټ سره نیچر دی، فزیکل پروډکټ سره نیچر دی، هغه به ان شاء الله د کمپلیټ کورس کې موږ تاسو سره پراپر ډیسکس کوو. تاسو د دې نه علاوه که زموږ فری کورسز کتل غواړئ نو تاسو به دې چینل ته وزټ وکړئ، ام زی ویت شهزاد ته. دینه بعد اوس کرنٹ زموږ د ای بی کورس روان دی. د دینه بعد که تاسو مخکې کتی شي بیا نو موږ سره امازون کورس دی، د باینانس کورس دی، شاپیفای کورس دی، مختلف قسمه فری کورسز دي چې تاسو کوم فری دا غینه لرنینګ کولی شئ. دینه علاوه که تاسو زموږ پیډ منټورشپ جوین کول غواړئ، پارتنرشپ جوین کول غواړئ یا زموږ سرویسز اغشته غواړئ نو تاسو په دې واتس اپ نمبر باندې موږ سره رابطه کولی شئ. امازون، ایټ سی، ای بی، والمارت، ټیک ټاک شاپ، شاپیفای، ډیجیټل مارکیټینګ او پلس فورکس اینڈ کرپټو ټریډینګ. اوس موږ د خپل کورس شروعات کوو. زه تاسو سره لومبنی کلاس دی، په دې کې زه تاسو سره د کورس آوټلاین شیر کوم چې د کورس کې به تاسو ته بیسیکلی ټیچ کیږي څه. فرست په تاسو ته دا ټیچ کیږي چې ډیجیټل پروډکټ څه شی دی. څنګه چې موږ سره فزیکل پروډکټ وي کوم چې تاسو ټینجیبل پروډکټ وي تاسو لاس کې هغه اغشتې شي، لکه موبایل شو، لپټاپ شو یا ماوس شو، چارجر شو، هاند فری شو. دې طریقې سره چې کوم پروډکټ وي دا فزیکل پروډکټ وي. بل داسې پروډکټ وي چې هغه تاسو نشئ ټچ کولی، هغه جست یو فایل وي، لکه وال پیپر شو یا نور داسې څیزونه شو. دلته تاسو ته ما یو دغه سرچ کړی دی ته وي برډ ډے کارت. دا برډ ډے کارت داسې وي چې لکه لیټ سپوز یو ماشوم دی، یو وړوکی دی، د هغه برډ ډے ده نو د هغې دپاره چې کوم کارت چاپ کیږي یا د واده دپاره یو کارت وي نو دغه موږ سره فزیکل پروډکټ نه وي، دغه ډیجیټل پروډکټ وي. او دا چې بیا کله تاسو پرنټ کړئ نو دا فزیکل پروډکټ ته راځي. نو سیم موږ سره په ایټ سی باندې چې موږ کله کار کوو نو میجرلی موږ سره ډیجیټل پروډکټ باندې خلک کار کوي، ځکه چې ډیجیټل پروډکټ یو ډیر زبردست پروډکټ وي. په اسانۍ سره تاسو جوړولی شئ، د ورځې ښه ډیر پروډکټ تاسو جوړولی شئ او ایزیلی لیست کیږي او شپینګ چارجز پکې نه، نور هم پکې ډیر څیزونه نه. زه چې تاسو ته کله بیا پراپر کورس کوم نو دې کې به زه تاسو ته بیا مخکې وایم چې تاسو په ډیجیټل پروډکټ کې او فزیکل پروډکټ کې څه فرق دی، پلس ډیجیټل پروډکټ د فزیکل پروډکټ ته ولې ښه دی. نو زه به تاسو ته ټیچ کوم. دې نه بعد فزیکل او ډیجیټل پروډکټ کې څه فرق دی، بیا د ټایپس اف ډیجیټل پروډکټس. په ډیجیټل پروډکټ څو قسمونه دي. نو ډیجیټل پروډکټ خو په لکونو قسمونه دي، خو میجرلی دلته یو دوه درې تاسو ته ما منشن کړي دي. ای بوکس دي موږ سره، بنډلز دي، پلینرز دي، سټاک فوټوز دي، سټاک فایلز دي یا پرنټیبلز دي او ریلز دي موږ سره، سټاک ویډیو بنډل دی، پلینرز دی، ډیجیټل آرټس دی. نو دغه طریقې سره موږ مختلف قسمه ډیجیټل پروډکټ دي چې کم باندې به تاسو کار کوئ او موږ به دې کورس کې تاسو ته هغه ټیچ کوو چې دا څنګه طریقې سره په دې باندې تاسو کار کولی شئ او دې نه ارننګ تاسو څنګه کولی شئ. نیکسٹ بیا دی چې د ارننګ پوتنشل څونه دی، خلک څومره ارننګ کوي. یا تاسو دا کورس وکړئ دا ډیجیټل پروډکټ په ایټ سی باندې تاسو سیل کوئ یا نور پلیټ فارم. زه به تاسو ته ډېر پلیټ فارم دی کورس کې ټیچ کوم چې تاسو به څنګه طریقې سره ډیجیټل پروډکټ نه فایده اخلئ او تاسو به څنګه خپله زندگی اسانوئ. دینه بعد دی کې پیسیو انکم سورس هم تاسو بیلډ کیږي. مطلب لیټ سپوز یو پیر تاسو مهنت وکړئ نو هغه ټول عمر تاسو د هغې نه ارننګ کولی شئ. بیا دې کې دا فزیکل پروډکټ نه دی چې تاسو یو پیره پروډکټ جوړ کړئ نو هغه چاته تاسو شپ کړئ نو پروډکټ ختم شي. دې کې دا سیستم نشته، دا ډیجیټل فایل دی. یو پیره تاسو کاپي کړئ یا 1000 پیرې تاسو کاپي کړئ یا لاک پیرې تاسو کاپي کړئ نو څه ایشو نشته. فایل به تاسو سره موجود پروت وي. تاسو په یو کلاینټ باندې یو فایل خرڅولی شئ او هم سیم فایل تاسو په لکونو کلاینټ باندې هم خرڅولی شئ. مختلف قسمه میتھډز دي، مختلف قسمه دغه دي. اب زه تاسو سره ډیټیل کې د کورس کې ان شاء الله ټیچ کوم. فرست په دې کې بیا موږ وایو چې نیش ریسرچ تاسو به د ډیجیټل پروډکټ لپاره نیش ریسرچ څنګه کوئ، کیورډ ریسرچ په څنګه کوئ، پروډکټ ریسرچ په څنګه کوئ. بیا پیډ ټول به تاسو څنګه یوز کوئ، فری ټول. اوس دا ای رینک چې موږ سره کوم ټول دی نو دا پیډ ټول دی موږ سره، دا ډېر زبردست دغه دی ریزلټ دی. دا زه پرسنلی خپل هم یوز کوم. داسې ډېر زیات موږ سره ټولز دي خو ای رینک زبردست ټول په دې باندې چې دا یوزر فرندلی دی، اسانۍ سره تاسو استعمالولی شئ، ډېر زیات ټیکنیکلیټیز پکې نشته. نیکسٹ بیا دی کمپیوټر ریسرچ په تاسو څنګه کوئ، کمپیوټر انالیسس به څنګه کوئ، شاپ انسایټس. دا مختلف قسمه په ای رینک کې آپشنز دي چې دې نه تاسو یو زبردست پروډکټ هانډ کولی شئ. هغه پروډکټ چې هغه اکچوال مارکیټ کې خرڅیږي. ډېر خلک پروډکټ والی ډیجیټل پروډکټ هم جوړ کړي، ډېر پروډکټس جوړ کړي خو هغه بیا خرڅیږي نه. نو مین شي په ایټ سی باندې دا دی، په ایټ سی باندې کمپیټیشن ډېر زیات دی. دا یو یونیک مارکیټ پلیس دی نو په دې باندې کمپیټیشن ډېر زیات دی. نو تاسو به کوشش کوئ چې داسې پروډکټ کې تاسو کار کوئ چې هغه پروډکټ نیو وي
پای کې ډیر کم خلک وي او پلس هغه پروډکټ کسٹمر خوښي یم نو دا به تاسو څنګه روباسي دای د پر موږ سره پروډکټ هانټینګ پورا کرایټیریا د پورا ټولز دی موږ سره پورا ټیکنیکس دی پای باندې تاسو ان شاء الله مخکې کار کوي اوس د دې ریلیټډ که تاسو څه قسمه کوېسچن وي سکیورټیز نو تاسو په کمنټ کې تاسو کولی شئ او ان شاء الله زه به کوشش کوم چې پای باندې سپریټ تاسو یو کوېسچن زه اډریس کوم بیا د ډیجیټل پروډکټ سکسس بلوپرنټ اوس په ډیجیټل پروډکټ کې به تاسو سکسس څنګه مطلب اچیو کوئ هغه باندې به ډیټیل کې خبره کوو بیا د ډیجیټل پروډکټ به تاسو څنګه کریټ کوئ بیسیکلی تاسو چې کوم پروډکټ سیل کوئ ډیجیټل پروډکټ دی هغه تاسو به کریټ کوئ څنګه دا مختلف ټولز دي مین ټولز کې موږ سره کینوا راځي فوټوشاپ راځي الوستریټر راځي اوس که تاسو سره چته ډیزاینینګ بیک گراوند تاسو وی او تاسو ګرافیک ډیزاینینګ کړی وي یا پوهیږئ په دې باندې نو تاسو الوستریټر فوټوشاپ طرف ته تللی شئ که چته تاسو نه پوهیږئ یو سمپل بګنر لیول باندې لسم پاس یا داسې قسمه دولسم پاس او تاسو ډیر ایجوکیشن نه وي یا نه پوهیږئ داسې په لیپټاپ کمپیوټر باندې ډیر نو هغه لپاره بیا ښه ټول دی کینوا یو زبردست ټول دی ایزی ټو یوز دی او ډیر ایزیلی تاسو په دې باندې پوه دي شئ 2 ورځې تاسو په دې باندې لغون ته کې پریکټیس وکړئ نو تاسو ښه زبردست د کلاس ګرافیک ډیزاینر چې کوم د لسو کالو ګرافیک ډیزاینر دغه مقابله مطابق تاسو خپل ډیزاین خپل کولی شئ اوس په هغه تاسو څنګه کوئ د کورس کې ان شاء الله موږ بیا ټیچ کوو او ان شاء الله زموږ نیکسټ بیا یو کورس را روان دي سپیشلی د کینوا لپاره چې په کینوا باندې تاسو ګرافیک ډیزاینینګ څنګه کولی شئ د دې باندې تاسو فریلانسینګ څنګه کولی شئ پلس دا کینوا د سرویسز په مختلف پلیټ فارم باندې تاسو څنګه سیل کولی شئ نو مطلب فریلانسینګ سایت او پلس بزنس سایت تاسو د دوانه کور کولی شئ د دې لپاره ان شاء الله زموږ نیکسټ بیا د کینوا کمپلیټ کورس را روان دي اوس تاسو په کینوا لاګین کوئ څنګه کینوا کې به کار څنګه کوئ ټول د دې لپاره مونږه پراپر تاسو ته کلاسز وروړو بیا د کینوا کې چې تاسو کله ډیزاینینګ وکړئ بیا به ایکسپورټ کوئ څنګه مطلب تاسو خپل کمپیوټر ته به پروډکټ څنګه راولئ بیا نیکسټ دی په کینوا کې چې کوم اي آی فیچرز دي اي آی ایمیج جنریشن دی ویډیو جنریشن دی یا نور داسې اي آی ټول دي هغه یا اي آی موک اپ چې کوم موک اپ تاسو د پروډکټ لپاره چې کوم موک اپ جوړیږي هغه په اي آی باندې څنګه جوړیږي به زه تاسو ته دا کوم بیا موږ سره چې کوم ریډی میډ پروډکټس دي نو ان شاء الله زه کوشش کوم چې هغه تاسو ته په ډسکرپشن کې درکم نو هغه تاسو ځان ته بیا ډاونلوډ کولی شئ او مخکې سیل کولی شئ خو ښه خبردار چې تاسو خپل زده کړئ ریزن دا غي دار چې کوم پروډکټ زه ډسکرپشن کې ورکوم نو هغه یوازې تاسو نه ډاونلوډ کړئ زموږ په چینل باندې نورم خلک راځي هغه باغیم دغه کوي نو ډاونلوډ کړئ نو مین خبردار چې تاسو یونیک پروډکټ دغه کوي اوس په هغه جوړوي څنګه هغه موږ تاسو ته بیا طریقه خایو چل خایو هغه کې به تاسو بیا پراپر کولی شئ نیکسټ بیا دی چې تاسو په چیټ جی پی ټی باندې اي آی چې کوم ټول دي تاسو ته الریډي پته تاسو ډیر بلګرو ته پته چې چیټ جی پی ټی څه شي دی یا کلاود موږ سره څه شي دی یا گروک یا داسې اي آی ډیپ سیک اي آی ټول چې موږ سره څنګه دي په دې باندې به تاسو د پروډکټ لپاره ډسکرپشن ټایټل دا سيزونه اس یو اپټیمایز څنګه لیکي نیکسټ بیا دی پروډکټ ریسرچ د چیټ جی پی ټی نه تاسو پروډکټ ریسرچ څنګه کولی شئ یا د بل اي آی ټول نه تاسو څنګه دغه کولی شئ ریسرچ کولی شئ بیا کنټینټ په تاسو څنګه پروډوس کوئ ګوره اټ سی چې کوم پلیټ فارم دی دا یو جنریک پلیټ فارم نه څنګه لایک امازون شو یا داسې والمارت شو یا ای بی شو د په شان نه دی اټ سی د ټول نه زبردست او یونیک پلیټ فارم دی تغیر ریزن سره په اټ سی باندې ټول الیټ کلاس کسٹمر دی هغه کلاس کسٹمر چې کوم مطلب ډیر پې کوي لکه لیټ سپوز په امازون باندې یو پروډکټ سیل کیږي نو هغه پروډکټ په $10 باندې نو سیم پروډکټ چې په اټ سی باندې سیل کیږي نو په $30 باندې ریزن دا دی چې د اټ سی کسٹمر الیټ دی پریمیم کسٹمر دی دا امازون چې کوم ایوریج آرډر ویلیو د تقریبا $15 دا که $3 دغه شان ده او د اټ سی $22 ده آی تھنک ما مخکې کتلی اوس ایگزیکټ مانی کتلی خو لکه مطلب د اټ سی 2-3 ټایمز دا امازون نه یا دا ای بی نه سیوا دغه دی مطلب چې کوم آرډر ویلیو دا ایوریج نو هغه سیوا ده ریزن دا غي دا چې په اټ سی باندې ټول هاند میډ پروډکټ خرڅيږي هغه پروډکټ چې کوم په لاسو جوړ شوی کاغه د زموږ د فزیکل پروډکټ یو ډیجیټل پروډکټ اټ سی باندې نو دغه په ډالرز کې تاسو نه سیل کیږي نو مطلب ډیر زیات هاي ریټرن تاسو ته راځي سیم داسې ډیجیټل پروډکټ نو ډیجیټل پروډکټ چې تاسو کله هاند میډ په خپل لاسو باندې جوړ کې نو هغه بیا تاسو ډیر زیات ګران خرڅول شي نیکسټ بیا دی اوس خ پلیټ فارم تاسو پلیټ فارم ډیر زیات تقریبا 30 پلس پلیټ فارم دي یا ډیر دی نه خدا چې کوم ویل نون دي نو هغه 30 پلس دي او تاسو ته ما دي کې یو سو شارټ لیست کړی دي نو په دې باندې ان شاء الله مو کار کوو تاسو ته دا خایو چې په دې باندې څنګه کار کیږي لکه موږ سره ګمروډ د ډیر مشهور پلیټ فارم دی سیلر دی ای بی دی او د دې نه بعد امازون کینډل دی د امازون چې کوم پلیټ فارم دی کینډل د بوکس والا نو سپیشلی پای باندې تاسو ډیجیټل پروډکټس سیل کولی شئ شوفیفای باندې سیل کولی شئ په هب باندې سیل کولی شئ او سوشل میډیا انستګرام ټوئیټر فیسبوک یوټیوب په دې سيزونو باندې تاسو سیل کولی شئ چې کله تاسو کنټینټ کریشن کوئ نو پای باندې بیا تاسو دا کولی شئ او د نه علاوه په اټ سی خالي تاسو دا سیل کولی شئ اوس تاسو به د اټ سی اکاونټ
د امازون کینډل اکاونټ دا به تاسو د پاکستان نه او د افغانستان نه څنګه جوړوي په دې به موږ ډیټیل کې کلاس الو. بیا به تاسو د پاکستان نه څنګه جوړول شي، د ایټسي اکاونټ څنګه جوړول شي، د دې نه بعد دی چې ډیجیټل پروډکټ به تاسو په شوپیفای باندې څنګه سیل کوي، یا په خپل ویب سټ او ورډپریس ویب سټ جوړ کی دي شي او شوپیفای ویب سټ کی دي شي. د دې نه بعد تاسو به خپل ویب سټ په چې کوم په ورډپریس باندې هوسټډ ویب سټ هغه څنګه جوړول شي. اې د پر تاسو بل چینل هم وزټ کولی شي په یوټیوب باندې الډي thousands of videos دي. موږ کوشش کوو چې د دې لپاره سپریټ تاسو لپاره ورډپریس او د شوپیفای کورس ریکارډ کوم، نو یې کې به تاسو دا پته ولګي چې بیسیکلی شوپیفای یا ورډپریس باندې ویب سټ جوړیږي څنګه. د دې لپاره څه ریکوایرمنت دی، مینلی موږ سره هوسټینګ او ډومین ریکوایرمنت دی. شوپیفای د لپاره موږ سره جست ډومین پکار دی، او شوپیفای منتلی فیسز دی او د ورډپریس چې کوم منتلی سبسکرپشن دی نه زیرو دی ځکه چې ورډپریس اوپن سورس دی. نیکسٹ بیا دی موږ سره ایټسي مارکیټ پلیس څه شی دی، ایټسي څنګه کار کوي، او د دې نه بعد په ایټسي باندې څومره بزنس ماډلز دي چې پای کې تاسو کار کولی شئ. لکه مینلی موږ سره د درې بزنس ماډل راځي. فرست ون موږ سره ډراپ شپینګ راځي او وایټ لیبل راځي او پرایویټ لیبل راځي، او دا نه بعد زموږ چې کوم ډیجیټل پروډکټ دی هغه راځي، او د نه بعد موږ سره نورم ډیر پلیټ فارم دی لکه مطلب پرنٹ اون ډیماند دی موږ سره. نیکسٹ بیا دی د پاکستان یا پاکستانی سیلر په ایټسي باندې څنګه طریقې سره کامیابی دي شي، یا افغاني سیلر چې موږ سره افغانستان ولا کوم سیلران دی هغه څنګه کامیابی دي شي. د باره کې موږ ډیټیل کې خبره کوو او سټپ بای سټپ اکاونټ څنګه موږ جوړولی شو، آی کې به ان شاء الله موږ پراپر خبره کوو. بیا دی که تاسو چته سسپندډ اکاونټ وي یا تاسو مطلب اکاونټ سسپند شي یا سی ایشو پکې راغلی وي، نو تاسو به ایټسي سره څنګه دغه کوي، رابطه به سره څنګه کوي، ایمیل به څنګه لیکي یا نور دغه چې کوم دغه دي. ځکه چې ایټسي کوم پالیسیز دی نه ډیر زیات سټریکټ دي. معمولی غونته تاسو غلطي وکړه، د غلط آی پی نه تاسو انټر شوی یا نور داسې ایشو تاسو وکړه، نو ایټسي تاسو اکاونټ ډایرکټ دغه کوي سسپند کوي. مطلب دی کې وارنینګز وغیرہ ډیر زیات نه وي څنګه چې امازون کې یا بل داسې چې کوم موږ سره ای کامرس پلیټ فارم دی نو پای کې ډیر زیات وارنینګز ورکوي، او مطلب لکه مطلب ایزی دی کنه. او زموږ د ایټسي چې کوم دی نو ایټسي مطلب وارنینګ وغیرہ نه ورکوي، دا ډایرکټ تاسو اکاونټ سسپند کوي. بیا دی د ایټسي افیرنس یا مطلب انفو د دې څنګه دغه دی هغه به تاسو ته بیا په ډیشبورډ باندې شو کوم. نیکسٹ دی چې ایټسي هیلپ ته کوم مطلب تاسو ته سی ایشو راشي نو هغه ایټسي هیلپ سره تاسو دغه کولی شي، یا ایټسي سپورټ تاسو څنګه کال کولی شي هغه سره خبرې تر کولی شي. نیکسٹ بیا موږ سره دی د ایټسي پیمنٹ او فیسز چې کوم دی څنګه چې موږ سره امازون دی نو امازون $39 $40 پر منث چارجز لري، سیم داسې ایټسي چارجز دی. خو ایټسي دا کله چې تاسو سیل وکړئ د ایټسي دوه درې قسمه پیمنټس دي، یو سیلز ټیکس دی، یو جنرال ټیکس دی، او پلس کوم چې پروډکټ ټیکس دی نو هغه بیل دی کټ کوي، هغه 6.5% دی، او پلس چې کوم لیسټینګ فی ده نو لیسټینګ په امازون یا شوپیفای په دغه شان پلیټ فارم باندې لیسټینګ فیس نی په دغه باندې په ایټسي باندې موږ سره د لیسټینګ فیس وی $0.2 مطلب 20 سنت شل سنت موږ سره په ایټسي باندې دا د هر دغه فیس دی. کوم چې تاسو پروډکټ لیست کوئ نو دا غي فیس ونه دی 20 سنت دی. نو دغه شان مختلف فیسز دی، په دې به موږ ډیټیل کې خبره کوو. بیا ایټسي فزیکل پروډکټ تاسو څنګه لیسټینګ کولی شئ. اوس ډېر ملګري به زموږ داسې وي چې هغوی فزیکل ډیجیټل پروډکټ طرف ته نه ځي، فزیکل پروډکټ طرف ته ځي، نو هغه تاسو څنګه دای لیسټینګ کولی شئ، پای باندې کار څنګه کولی شئ، نو هغه به زه تاسو ته ډیټیل کې ډسکس کوم. بیا دی پروډکټ د ډیجیټل پروډکټ لیسټینګ تاسو څنګه کولی شئ. بیا دا دی د دې چې کوم اکنامکس دی یا د فاینانشل سیستم دی د ایټسي پای باندې به زه تاسو بیا ډیټیل کې پویوم. بیا تاسو مارکیټینګ د ایټسي څنګه کولی شئ، ایډ څنګه لګولی شئ، د ایټسي انالیټکس څنګه کتی شئ. بیا دی سیلز اینڈ ډسکاونټ مطلب تاسو به کتلی 20% اف 30% اف دا په ایټسي کې تاسو څنګه کولی شئ، هغه به زه تاسو ته ډیټیل کې بیا دا کوم تاسو چې ایټسي زیات تر شاپ راواله نو په دې باندې 20 یا 30% اف لیکلی، نو دا د ایټسي کې یو سپیشل فیچرز دی پای باندې دا کیږي. نیکسٹ بیا دی سیو اینڈ شیر او لیسټینګ اپټیمایزیشن تاسو څنګه کولی شئ، کمپیټیټر ریسرچ او کیورډ ریسرچ په تاسو څنګه کوي، شاپ انسایټ دی. موږ سره د ایټسي چې کوم مختلف قسمه ټرندز دي، ټولز دي چې په کوم باندې تاسو بیټر سے بیټر تاسو رینکینګ کولی شئ. بیا دی ای رینک په تاسو ایټسي اکاونټ سره څنګه کنیکټ کوي چې تاسو ته ریل ټایم انسایټس ملاویږي. بیا دی د کروم ایکسټنشنز دی مختلف قسمه د ایټسي د لپاره چې هغه تاسو دغه کې نو سره تاسو سیل انکریز کیږي او تاسو د پروډکټس مطلب ریل ټایم پته لګي. نیکسٹ بیا دی د ایټسي کمپلیټ ای سی او. اوس چې څنګه ریګولر ای سی او د موږ سره د یوټیوب چینل لپاره موږ ای سی او کوو، د فیسبوک پوسټونو لپاره موږ ای سی او کوو، سیم موږ په ای کامرس پلیټ فارم کې د امازون لپاره، والمارت لپاره، سیم د هر یو پلیټ فارم بیل بیل ای سی او. دا سیم د ایټسي هم یو زبردست الګوریتم دی او د ایټسي یو خپل ای سی او یو خپل طریقه ده، یو میتھډز دی. نو هغه کې به تاسو ته موږ دا پراپر وایو چې د ایټسي ټایټل به تاسو څنګه اول به کیورډ ریسرچ څنګه کوي، کیورډ چې تاسو کله روباسي دای نه به ټایټل څنګه جوړوي، ټایټل ډسکرپشن ټیګز دا سيزونه به تاسو څنګه دغه کوي، او د پروډکټس چې کوم بیسیکلی خپل ډسکرپشن دی. په ایټسي کې دا لیسټینګ لیک کمپلیکیټډ دی، او مطلب دومره کمپلیکیټډ دی تاسو ته به ایزی وی کې هغه دغه کوم چې تاسو څنګه په ایټسي باندې لیسټینګ کولی شئ. نیکسٹ بیا دی د ای رینک باندې به تاسو کیورډ ریسرچ
یا پروډکټ ریسرچ څنګه کوي. نو دا موږ سره یو کمپلیټ کورس دی. نیکسټ به بیا تاسو ته ټیچ کوم چې تاسو د ایټ سی دا کم تاسو سکلز زده کو ایټ سی تاسو زده کو نو دا تاسو کم ځای سیل کولی شئ. یو خو دا طریقه ده چې سمپل تاسو خپل سٹور اوپن کې او یو اس ای یا یو کې تاسو سیلینګ شروع کړئ یا هر یو کنټری کې سیلینګ شروع کړئ. نو یو دا طریقه ده. بل دا طریقه ده چې تاسو دا فریلانسینګ یا سرویسز طرف ته تللی شئ. لکه د ټول نه دغه دا چې تاسو ایټ سی چا سره سٹور کې کولیبریشن وکړئ او هغه ته تاسو ایټ سی سرویسز ورکوي نو تاسو دغه کولی شي ورچوال اسسټنټ سرویس تاسو ورکولی شي. دا یو ویل نون سرویس دی. ټول خلک په دې باندې کار کوي. دا ډېر مشکل نه ده. تاسو ته چې کله سکل درځي نو تاسو هر سړي ته ویلی شي چې کوم انویسټر یې هغه ته تاسو ویلی شي چې یاره زما به انویسټمنټ وي زما به سکل وي تاسو به انویسټ وي نه کې خپل منځ کې تاسو بیا ورچوال اسسټنټ سرویس ورکولی شي. فایور باندې تاسو سرویس سیل کولی شي. افورک باندې تاسو سیل کولی شي. دا لډي تاسو ته پته ده. او که چاته پته نه وي نو دا تاسو په یوټیوب باندې هم کتی شي. که تاسو وایي موږ فایور افورک باندې یو سپریټ کورس هم ریکارډ کوو تاسو لپاره چې تاسو خپل سرویسز فایور افورک باندې څنګه کولی شي. ګیګ به تاسو څنګه کریټ کوئ. خپل سرویسز به څنګه شوکیس کوئ. د هغې نه بعد به تاسو دا سیل کوئ څنګه. کلاینټ سره به کمیونیکیشن څنګه کوئ. پیمنټ به تاسو کنټریز ته څنګه راځي. هغې باندې به انشاءالله موږ ډیټیل کورس بیا ریکارډ کوو که تاسو چېرته وایي. نیکسټ بیا تاسو په لینکډین باندې خپل سرویسز سیل کولی شي یا نور سوشل میډیا پلیټ فارم دی په هغې باندې تاسو خپل سرویسز د خپل سرویس پروموشن کولی شي او تاسو خپل سرویسز سیل کولی شي. نیکسټ بیا دی تاسو ایمیل مارکیټینګ هم کولی شئ. ایمیل مارکیټینګ باندې خپل سرویسز دغه کولی شئ چې کوم موږ سره د یو کې یو اس ای والا کلاینټ دي کوم چې سیوا پې کولی شي که نه. هغې سره پرچیزینګ پاور سیوا دی یا باینګ پاور کیپیسټي د هغې سیوا ده نو تاسو هغې اپروچ کولی شئ او هغې ریچ کولی شئ. نیکسټ بیا دی ډیجیټل مارکیټینګ. اوس د دې لپاره تاسو که سپریټ خپل دغه کوئ نو تاسو د خپل سرویسز دپاره ایډ لګولی شئ او پلس تاسو د خپل دغه دپاره هم ایډ لګولی شئ چې کوم ستاسو سټور دی هغې دپاره په ایټ سی باندې هم ایډ لګولی شئ. فیسبوک انسټاګرام باندې تاسو ایډ لګولی شئ. نو یې کې به تاسو ته موږ څه سټریټیجیز وښایو چې څنګه طریقې سره تاسو فیسبوک ایډ لګولی شئ. بیا دی پینټرسټ باندې تاسو سیلینګ څنګه کولی شئ. تر ټولو نه زبردست پلیټ فارم د ایټ سی د پروډکټو لپاره پینټرسټ دی. پینټرسټ باندې فری ټریفک دی. فری ټریفک بلیونز اف ټریفکس دی په پینټرسټ باندې. بیسیکلی که تاسو د لیډیز ریلیټډ پروډکټس سیل کوئ د ښځو ریلیټډ نو پای کې ډېر زیات چانس دی چې تاسو د پروډکټس زر سیل شي. ریزن دا دی چې 70 to 80% په پینټرسټ باندې چې کوم اډینس دی نو هغه فیمیل. نیکسټ بیا دی چې تاسو به پینټرسټ دپاره چې کوم ایډ لګوئ نو هغه تاسو څنګه لګولی شئ او د هغې دپاره بیسټ کمپین تاسو څنګه دغه کولی شئ. نیکسټ دی ټول نه یو زبردست طریقه. لیټ سپوز تاسو خپل ډیجیټل پروډکټ دغه کوم تاسو انفلوئنسر مارکیټینګ کولی شئ. تاسو به انسټاګرام باندې انفلوئنسر وګورئ، فیسبوک باندې وګورئ، یوټیوب باندې وګورئ. د چا چې 1 لک سبسکرایبر دی، 100,000 سبسکرایبر دی، 1 ملیون سبسکرایبر دی، هغې تاسو ریچ کړئ او هغې سره تاسو کولیبریشن وکړئ او هغې به تاسو پروډکټ پروموټ کوي او خپل پروډکټ به تاسو په هغې باندې سیل کوئ. نیکسټ دا دی چې تاسو به میکسیمم ROI د دې نه څنګه جنریټ کوئ او بجټ اپټیمایزیشن د ایډ به تاسو بجټ څنګه اپټیمایز کوئ. نو دا زموږ ټوټل کورس دی. انشاءالله دې کورس کې به تاسو ته څومره چې ټاپکس تاسو ته ما ډسکس کړو نو دا به تاسو ته پراپر ډسکس کېږي. که ستاسو د دې ریلیټډ څه کوېسچن وي، څه کیوریز وي نو تاسو په کمنټ کې کوېسچن کولی شئ. دې نه علاوه زه به تاسو سره د یو واتساپ کمیونټي لینک شیر کوم. هغې کې تاسو خپل کوېسچن وغیره هر څه کولی شئ. هغې کې موږ تاسو سره چې د ایټ سی ریلیټډ څومره موږ سره کیوریز وي یا څومره ستاسو کوېسچن وي یا نور داسې څه دغه وي نو اپډیټس وي نو هغه به زه تاسو سره ډیټیل کې انشاءالله شیر کوم. تاسو هغه کمیونټي هم جوین کولی شئ. زه به تاسو سره په ډسکرپشن کې د هغې لینک پیسټ کوم. تاسو د هغه ځای نه جوین کولی شئ. تھینک یو.